د ټي بي خبره به کوو. ټي بي نوم خو به مو اورېدلی ښه. ټي بي ټیوبرکلوسس ته وایي ښه. مایکو بکټیریم ټیوبرکلوسس پلمونري ټي بي خبره به موږ کوو ښه. ټیوبرکلوسس یو چې درته د دې خبرې پته وي چې د دې کازیټیو ایجنټ چې کومه دی هغه مایکو بکټیریم ټیوبرکلوسس دی ښه. ټیوبرکلوسس دی مایکو بکټیریم ټیوبرکلوسس دی. اوس دا مایکو بکټیریم ټیوبرکلوسس لیټل بیټ پیتوپیدیالوجي به ډسکس کړو. دا داسې کار کیږي چې دلته کله بکټیریا انټر شي. بکټیریا فار ایگزامپل دا مایکو بکټیریم ټیوبرکلوسس دا ده. نو دا څه کار وکړي؟ دلته په دې کې میکروپیجز دي ښه. د دې دغه میکروپیجز دي د څه ورته وایي د لنګز الویولر میکروپیجز دي. دا داسې کار وکړي چې دا وخوري. دا څه وکړي؟ دا وخوري. دا چې کله دا وخوري نو دا انسایډ دننه دا د دې دپاره وخوري چې دا الیمینیټ کړي او د دې دا مسله ایسته ختمه کړي. نو دا چې کله دننه لاړ شي دا نو دننه دا چې کوم پیګوسوم دی زمونږ سا یا میکروپیج دی پیګوسوم نو دا انسایډ دې ته لاړ شي. نو دا په دې انسایډ په دې کې څه وکړي؟ دا پیګوسومس چې کومه دی دا unable to digest this bacteria unable to digest and eliminate from the body. دا په دې کې ناکام شي. نو دا داسې کار وکړي چې دا ډیوایډ کوي اینډ ریډیوایډ کوي ځان. دا ډیوایډ کوي اینډ ریډیوایډ کوي ځان. دا دلته نو دا په دې کې دننه ماحول جوړ کړي او ځان ډیوایډ اینډ ریډیوایډ کوي ښه. کله کله داسې کار وشي چې دې له بیا نور میکروپیج راشي یا ایپیتیلیل سیلز د دې نه داسې تاو شي او دا زمونږ سا یو خپل سپیشل سټرکچر جوړ کړي. دا نو دې سپیشل سټرکچر ته بیا موږ د دې نه بیا یو کمپلیکس جوړ شي او ګون کمپلیکس ورته بیا موږ وښه. ګون کمپلیکس چونکې ستاسو په بک کې نشته دی نو ضرورت ورته نشته دی. په های لیول په میډیکل کې به بیا ووایي. اوس دا انفیکشن اف د لنګز دی. ټي بي انفیکشن اف د لنګز دی خو کازډ بای مایکو بکټیریم ټیوبرکلوسس. دې ته موږ څه نوم ورکړلی؟ ټي بي م ورته ورکړلی. اوس کله چې دا ډیزیز چاته ولګي نو په انیشیل یا په ارلی سټیج کې د دې څه ساین سیمپټم نه وي. نو ساین سیمپټمس بالکل مریض ته څه پته نه لګي. خو کله چې دا ډیزیز ایډوانس سټیج ته لاړ شي ایډوانس سټیج ته نو دا مریض بیا دته مسلې سټارټ شي. یو خو د ده نه چې ته کله هسټري اخلي نو دته به کرونیک پروډکټیو کپي ښه. دا کرونیک پروډکټیو کف چې کومي دا به رسټي سپوټم سره تاله را دي ښه. رسټي سپوټم د څه د وجې نه دا بلډ سټینینګ شوی په دې سپوټم کې. بلډ سټینډ سپوټمي یعنی اینی په سپوټم کې د دې وجې نه دا رسټي. دې لپاره موږ سپیسیفیک لفظ هیموپټیسس یوز کوو ښه. هیموپټیسس لفظ موږ یوز کوو. هیموپټیسس بلډ ان د سپوټم از کالډ هیموپټیسس. نو دا به د کرونیک پروډکټیو کف سره راځي. یوه دویم دا مریض چې کوم دی دا به د نایټ سویټس سره راځي. د شپې را باندې خوله را دي ښه. نایټ سویټس سره به راځي سویټس. او دا به د لاس اف اپیټایټ سره راځي. لاس اف اپیټایټس خوراک ته مې زړه نه کېږي. اوس یو سړی خوراک کم کوي نو د ده به څه ویټ بې لاس کېږي ښه. د ویټ لاس سره به دا راځي ښه. د ویټ لاس سره او په دې کې به تبه چلیږي. ستاسو په بک کې لیکلی های ګریډ فیور. های ګریډ فیور نه انیشل سټیجز کې دغه نه وروسته بیا کېدلی شي. خو دا به د لو ګریډ فیور سره راځي ښه. مړه تبه به پکې چلیږي. وجود را باندې مړ دی لو ګریډ فیور سره. د لو ګریډ فیور نه علاوه لاس انرژي را پکې نشته دی. انرژي لیس بی انرژي را پکې نشته دی. وجود مې کار نه کوي. وجود مې درد کوي. دا ټولې خبرې نو دا به ستاسو کوم طرف ته اشاره کوي چې کله یو سړي ویل په ما باندې نایټ سویټس دی مالا مطلب خوراک ته مې زړه نه کېږي ویټ لاس دی او پروډکټیو کف دی ټوخی کومر دی نو فیملی هسټري به ترې واخلئ. فیملی هسټري نه به بیا تاسو ته دا پته لګي چې دا څه شی دی زموږ ښه د ټي بي ساین اینډ سیمپټم دی.
اوس د دې ساين سپټمز چې کله زمونږ له مریض راشي او هغه موږ ډایګنوز نو ډایرکټ موږ خو یو دوی ته ټریټمنټ سټارټ کړو ښه ټریټمنټ په ټریټمنټ کې دوی ته موږ په رایپس فارمولا باندې ټریټمنټ ورکوو ښه RX به زه ولیکم رایپس ښه په دې کې دا R چې کومه دی دا ریپمپیسین یا ریپمپین او I د آیسونایزیډ دپاره دی آیسونیازیډ او P د فارنزیمایډ دپاره دی فارنزیمایډ او E د ایتمبیوټول دپاره دی ایتمبیوټول او S چې کومه دی د سټریپټومایسین دپاره دی سټریپټومایسین دپاره دی دا مونږ ورکوو په دې کې ریپمپین یا ریپمپیسین او آیسونایزر چې کومه دي دا ویل نون ډرګز دي او دا موسټ کامنلی یوز ډرګ ان ټي وي دي صحیح ده دا موږ د سیورل مانثس دپاره ورکوو ښه ډیپینډ کوي سیورل مانثس دپاره ورکوو د شپږو میاشتو لپاره ورکوو د 9 میاشتو لپاره د کال یا 18 میاشتو لپاره دوو دپاره کله چې موږ دا ټریټمنټ ورکوو نو موږ مریض ته دا خبره وکړو چې څومره هم دا ډرګز دي نو یو خو به درته په ډیلی بیسس باندې په دې کې به قضایي نه راولي که چېرته په دې کې قضایي دا راولي نو زمونږ سره د دې د بکټیریا چې کومه ده دا ریزسټنټ کېږي دا ټریټمنټ ورته موږ بیا واپس سټارټو یوه خبره دویمه دا خبره چې زمونږ سره کله یو سړي ته دا ټي بي په فرست ټایم باندې ولګي دې ته پرایمري tuberculosis وایي خو که چېرته یو سړي ته مخکې لګېدلی او بیا ورته ولګي دې ته سیکنډري tuberculosis وایي دا ګون کمپلیکس یا دا بکټیریا که دلته په دې کې پټه شي دلته نو تقریبا دا د ډیکیډز دپاره د کلونو دپاره دا دلته ډورمنټ پاتې کېدلی شي او دا بیرته ری اکټیویټ کېدلی شي او کله چې بیا ری اکټیویټ شي نو بیا ډېره زیاته څه ډینجري او ډېره زیاته خطرناکه وي نو دا زموږ سره د دې ټریټمنټ دی د دې د پریونشن دپاره موږ کار کوو ماشومانو ته موږ اکثر چې ماشوم یي نو هغه ته موږ BCG ویکسین په ماشوموالي باندې کوو BCG ویکسین چې کومه دی نو د ویکسینیشن د وجې نه ویکسینیټډ BCG ویکسینیشنز دا ورته موږ کوو دویم چې کله په چا کې دا ټي بي ډایګنوز شي نو موږ آیسولیټ کو ښه پیشنټ موږ څه کو آیسولیټ کو اوس ولې دا مریض موږ آیسولیټ کوو ټي بي چې کومه دی دا زموږ سره کنټیجیس کمیونیکیبل ډیزیز دا چې دا د یو انفیکټډ پرسن نه بل انسان ته لګي نو د دې د وجې نه چونکې دا د یو انسان نه بل انسان ته لګي نو دا پیشنټ موږ څه کوو آیسولیټ کړو د دې څومره یوټینسلز دي څومره برتنې وغیره دي نو موږ وایو چې دا ځان له دې خوراک کوي ښه دا دې څه کوي چې څومره هم د ده برتن دي یا څومره مطلب د ده د خوراک سامان دی هغه ورته موږ وایو څه کوي هغه موږ وایو دا ته دغه کا ځان لکه بل د په هایجین باندې که چېرته دا ان هایجینیک کنډیشنز وي زیاتره به دا بیماریانې تاسو ته په جیلونو کې دا به په کیمپونو کې دا به په داسې ځایونو کې چې هلته اور کراوډ خلک وي هلته ان هایجینیک کنډیشنز وي نو موږ ورته وایو چې تاسو د صفایۍ خیال ساتئ نو موږ وایو چې خپل هایجین چې کومه دی د هایجین سپیلنګ به په خپله باندې وګورئ د هایجین راته ښکاري چې HEGIENE دی هایجین سپیلنګ د صفایۍ دپاره چې کوم استعمالیږي د هایجینیک کنډیشنز خپل څه کوي امپروو کوي او بل چې کومه دی زمونږ سره موږ ورته وایو چې که چېرته تاسو ملک یوز کوئ نو هغه پاسچورایزډ کوئ پاسچورایزډ اینډ بوایلډ ملک چې کومه دي هغه تاسو یوز کوئ او په خپل نیوټریشنز باندې ځکه چې د نیوټریشن د وجې نه د سړي صحت چې کومه دی هغه دغه کېږي نو موږ وایو چې خپل نیوټریشن څه کوي دا امپروو کوي صحیح ده یو خو د دې ټي بي چې کوم دی موږ په کلینیکل هسټري باندې چې دغه کوو بیا موږ ډایرکټ دوی ته چیسټ ایکس رے کوو صحیح د چیسټ ایکس رے چې کله موږ وکړو بیا زموږ دغه نو بیا موږ دوی ته څه کوو دوی ته موږ بیا بایوپسي کوو بایوپسي زموږ سره واحد هغه ټیسټ دی چې دا ډایرکټ موږ تر دې خبرې ریزلټ راکوي چې یار زموږ سره دا ټي بي دی که سمثینګ ایلس دی نو بایوپسي واحد هغه ټیسټ دی چې دین ایگزیکټ موږ ته پته لګي بیا د سټیجنګ دپاره که چېرته زموږ سره زموږ شکي نو بیا موږ سټي سکین او MRI موږ د دپاره کوو که چېرته مطلب لنګ کینسر لګېدلی یا نورې داسې مسلې نو زموږ سره څه موږ بیا په سټي سکین او MRI باندې کوو د دې لپاره موږ منټاکس ټیسټ هم د دې لپاره کوو ټیوبرکولین ټیسټ چې کوم دي موږ دلته دغه کوو او بیا 48 هاورز دپاره
یا 72 هاورز دپاره موږ هغه چک کوو چې زموږ څه ریاکشن ښودلی دی که نه نو موږ د دې ډایګنوز وکړو ډایګنوز نه بعد بیا موږ دې ته څه ته ټریټمنټ ته نو داسې نه چې تاسو ډایرکټ ټریټمنټ سټارټ کوئ اول ډایګنوز دی بیا د هغې نه بعد څه شی دی ټریټمنټ دی نو دا زموږ څه دا زموږ څه و ټي بي نیکسټ چې کومه دی زموږ څه دی امپایسیما